راشه د سړی خرو خپل زمونی نه هټیک کئ چې توسته بل چا شزه ته په دروازه شنه دارای پر وړ نه دارای په میسج شه د بلیک میلینګ خبره ډیرې دي خپل بچای د معاشره شي کوم حالت یې نه خبره وای بیا یو د بالیوډ فلمینا کتلی بیا کوچ کې دای شي کا چیرې پرنس ارتا ملاو شو دا ټول د لګون دی او ډیر خال سړی داس باندې چې خپل خوانې باندې نه خبر نه دیاره لې به وسره کیږي خپل خوانې باندې غریب داسې حرکت به سره وشي چې ضرورین ده چې تو خوانې باندې دا غوړي چې داسې وشي زبردستی وشي مش په مخاشه او د شرم الطبیعي نه شي زه اوی چې مړوي ومو خپل هغه غلط حرکتونه بچ ساتئ داس نه چې خپل هغه غلط حرکتونه کې د بل چا خوندې ماندې سره او ته وکړئ چې د تو خور مور او لیر او بچ داس کېدای نه شي دا د الله پاک داسې یو اصول دی که نه چې جیسا کروګې ویسا بھرو خپل زنونه هټیک کئ امیش سړی ښه روپې ښځېنې ښه روپې الله فضل دی چې څرنګه مې شته مور پلور تربیت ورته دی هغه نالج جو موږ کوشش کو چې دی ته هم ورپلانس کړو زموږ میجورټي خلک چې کیندي هغه په خاطر باندې ون ملک تقریبا کاثرته ویلو چې هغه اسلام ولا خبره دوی چې څنګه سره وایي چې لوس وایي ته مې چې خبره خدا دو خو بیا ودی چې لوس خانه وي پته او چې سره خانه وي پته پک خاطر کې ځای هم پداوندې څو کا سپټا چې کو څو جیره تا پرځ دي څو کار زره ده پر اسکارت تا اوچا ویتا کو چې زم اوس مې خدای وپېژنم پورن چې کوم دی هغه ډېر کوته شي دا مشتي یوه سروې کتله ریپورټ پر وغلی وو چې ټوله شي زیوت په دغه ملک شي او دا سخت ګناه دی غون ملک په ګناه شي څېړو چې زونینا ټیک کوي خپل چپک پته مانسی خبرې کوم دا د صح ونه ده بل چاته ما او شای چې بل چاته جنتی نه ما او شای جنت خپل جنت چنا سپړو خوري سکه جیل تک الله پامان.